العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق أمواله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله مولانا العظيم. درود الشريف واحد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى سيدنا ونبينا محمد وبارك وسلم. زما عزتمند مشرانو دی آیتونو کې او دی تیرو کې او ورپسې کې د مال د خرج کولو او د ګټلو او د ریاکارۍ او د فقیر د تکلیف د رسولو بیان دی. مخکې دا تېره شوه چې سړی د خدای په نوم څه ورکړي یو په 700 د هغې نه زیات یې بدلی. خو 3 شرطه دي پکې. اول دا چې څه ورکوي دا حلال حرام خدای نه قبلی. دویم دا چې سنتو مطابق غلط ځایونو کې ونه لګوي. دا د کرکټیانو لوبه ده او دا د ډانسیان دا روان دي او دا ثقافتي طایفه ده. نه، د خدای د دین په خدمت کې د فقیرانو د همدردۍ په سلسله کې رشته دارانو سره صله رحمۍ کې ورکړي. دریم دا چې خالص د خدای په نوم ورکړي، ریاکاري او شهرت یې مقصود نه وي. چې چاله ورکوي هغه ته تکلیف نه رسوي، هغه باندې احسان جتاوی نه. دی آیتونو کې دا مسله ذکر کیږي چې مسلمانانو خپل د خدای په نوم چې څه ورکړی هغه خرابوی مه په احسان جتاولو سره او په تکلیف رسولو سره. که چاله هم څه ورکړي احسان پې مه کوئ، احسان سره ټوله صدقه ختم شي. تکلیف ورته مه رسوئ چې ویې رټئ او یا ورته کنځلو کې او یا څه بل څه الفاظ ووایئ. ځکه که د سړي ایمان وي په خدای او په یقین نو ستا ورکړه خو خدای نه ده، دا فقیر خو یو واسطه دی. نو چې خدای نه ورکې او د خدای نه د ثواب امید لرې نو دې سړي ته تکلیف ولې راسوي؟ بلکې د دواړو جهانو سردار وایي چې دا چاله ورکوي نو دا د خدای په ید کې د خدای په لاس او قدرت کې د دې فقیر نه مخکې پروزي. نو تکلیف بچاته نه رسوي، ایذا به نه کوي، احسان به پې نه کوي. خدای وی د احسان او د تکلیف رسولو داسې مثال چې په خدای عقیده نی او په آخرت یقین نی. داسې مثال دی لکه یو مین کاڼی، په هغې لږه خاوره پرته وي، په هغه خاورو کې څه شینکي شوي او په هغې تیز باران وشي، هغه خاوره ترې والوځوي او شینکي ترې لاړه شي. دا د چا خوښه ده؟ نو که سړی بظاهر د خدای په نوم ورکړو کې خو په ثواب یقین نی، ریاکاري کوي. ځکه ریاکاري په خپله علامه د دې ده چې د ده په ثواب عقیده نشته او په آخرت یې پوره یقین نشته. نو داسې مثال دی لکه په کاڼي چې باران وشي او کاڼي مین پاتې شي او هر څه ترې لاړ شي.
خدای پاک وایي ایود احدکم ان تکون له جنة من نخیل وعناب له فيها من كل ثمرات تجري من تحت الانهار وله في كل من كل ثمرات واصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فاصابها يسار في نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. دا داسې سړي چې ریاکار وي او د شهرت دپاره ورکول غواړي، د خدای اخلاص او ثواب باندې یقیني نو دا د چا خوښه ده. د ده مثال د داسې بوډا سړي دی چې د هغه باغونه وي د قجورو او د انګورو، هغې کې نهرونه بیږي او دی بوډا وي او ماشومان بال بچم ورته ناست دي، په هغې باندې بوړبوړقې د اور راشي او ټول باغ وله وسوځوي. نو دا د چا خوښه ده؟ خدای داسې ښکلی مثال وایي چې عام خلک پې پوهېږي او د عربو ورسره واسطه وه. د عربو باغونه به د قجورو پکې به انګورو او هلته سیلی هم راځي کله. نو خدای وایي د سړي باغ وي دی بوډی بوډا ځکه یادوي چې ځوان وي نو خو سړی به دا ووایي که باغ یې وسوځي ځان له به بل څه کار وکړي، د بل څه کار هم نه دی. او بیا که سړی ځان لري نو یو سر د غر په سر که یو سړي وي ځکه دا مال ملال نو زما څه دومره غني خو ماشومان ورته ناست دي، بال بچي د هغې ذمواري په سر وي او ماشومان بال بچي غټ هم ني. که غټ بال بچي نو سړی وي که باغ مې وسوځېد دا زامن براله او دا بال بچ براله پیسې پیدا کړي. یو د باغ مالک یو بوډۍ همدغې باغ ته ناست دی سره د بال بچ نه هغه هم کمزوري، په دې باغ باندې بوړبوړقی راشي باغ والا ټول وسوځوي. نو دا د چا خوښه ده؟ دغه شان که د خدای په نوم څوک ورکړي او دې ریاکارۍ په غرض ورکړي یا احسان پې کوي نو مثال یې دغه سړي دی چې بوډا دی او د باغ خاوند دی او باغ یې تاله واله شي. د قیامت په ورځ دی به د خپل عمل په امید کي چې ماله به ډېر فایده راکړي، خو ده چونکې ریاکاري کړي د خدای په نوم یې نه ورکړی نو هغه هر څه عمل به لاړ شي. لکه د بوډا سړي چې باغ وسوځي هلته به یې نه زامن پکار شي او نه به د ده دا باغونه پکار شي. ومثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل جنة بربة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. چې څوک د خدای په نوم ورکوي او عقیدې په خدای او په ثواب وي نو د ده مثال د ده د دې ورکولو او د دې مثال یې داسې دی لکه یو باغ په اوچته او خوږه ځمکه یي باغ. هغه باغ باندې باران هم شي په خپل وخت کې نو د هغې آمدن دوچند شي، خو داسې خوږه ځمکه یي او تر و تازه علاقه یي که باران پې ونه شي نو پشم هم وله کافي کېږي. فإن لم يصبها وابل فطل که باران پې ونه شي نو پشم باندې هم کار کېږي. نو د نیک سړي او چې د خدای په نوم ورکوي او د ثواب امید یې مثال یې دغې د باغ د خاوند دی چې باغ یې په خوږه ځمکه کې په اوچت ځای کې ښکلې هوا وي او په هغې باران هم وشي او باغ دوچند میوې وکړي د توقع نه زیات. که باران پې ونه شي نو شبنم دا د هر چا خوښه. نو خدای پاک وایي د دې مثالونو په ذریعه چې زه تاسو په یول غواړم د خدای په دې مثالونو کې د خدای د قدرت په نښانو کې فکر وکړئ ګوره چې د څه ورکوی چې د خدای په نوم ورکوی ریاکاري پکې رانشي. مال په پټه ورکول ښه دي که څرګنده؟ نو څه عالمان وایي په پټه ښه دی، څوک وایي په څرګنده ښه دی، خو حالات مختلف دي د سړي. که زکات وي او ته په نه ورکولو بدنامېږي نو په څرګنده ښه دی. یا نفلي خیرات وي
حسطانیت پکې دی چې خلق شروع کی د خلقو تیزول له مقصدی نو تعالی به خدای ثواب درکې. خدای پاک وی ان تبدوا الصدقات فنعما هي وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. که په څرګنده ورکې نو هم ټیک ده، خو که په پټه ورکړه فقیرانو له نو دا ډېره ښه ده. نو په نفلي کې پټول غوره دی او په فرضي کې څرګندول غوره دی. خو کله نیت ته راجي وي نفلي م څرګند ښي چې مقصد دی دی چې زه دا شروع کوم چې دا خلک مې شروع کړي، او کني که دغه د مقصد نه بیا په پټه ښه. حضور پاک یو ښکلی بیان کړی دی. پخوانو زمانو کې یو سړی نو پیسې او حساب ورسره د خدای په نوم یې چاله ورکول غوښتل. خو ته وایې چې نه ما وپېژني، ځکه چې څوک چاله ورکړي او ویې پېژني بیا ورسره څوارلس هغه فقیر ورته سلامونه کوي، نو سړي ثواب کله دغه پکې راځي. اگر چې د تقاضا نه نو ثواب کې کمی نه راځي. خو بعضې خلک د دې نه هم ځان ساتي چې سال نه ماته ستړي مشي نه کوي یا راته اوچتېږي کیني نه. نو دی روانو داسې ورسره ګوتې ده د پیسو ډکه. یو سړی روانو د مخې ته ورته ورغورځو په تیاره کې، هغه اوچت کړ. سال هغه خلکو ته وایي چې بېګاه خو ما یو شی مونځې دی او ډېر دی، خو دا پېښ شو چې دا خو زما هغه ورکړه وه، خو دا سړی غلاله روان. نو دی وایي خدایه ما خو صدقه ورکوله نیک سړي له او په نیک خیال، ستا فیصله داسې شوه چې غل واغېسته، ستا په فیصله زه راضي. سال له نوره ورکوم د خدای په نوم. بیا څه ګوتې ډکه کړې او داسې زناکه څو ښځه روانه وه، مخې ته یې ورته ورغورځو، ځان یې پې پوی نه کړه. هغه ښځه یې ګوتې اوچته کړه چې چا نه به پروت وي. خو هغه ښځې کور والا د محلې خلکو هغوی ما خو دومره پیسې مونتې وي، او هغه زناکاره ښځه وه، زنا له روانه وه. دا سړی وایي زه کې چې خدا ما خو نیک بنیادم غوښتم، خو ما ځان څرګندول او نه مې ترې تپوس کوم. نو دا خو زناکار له لاړ. زه ستا په فیصله زه راضي، سال له به بیا ورکم چاله د خدای په نوم. ښه سړی بیا ګوتې کې پیسې تړلې دي او د شپې داسې روانو، څوک سړی ولید مخې ته یې ورته ورغورځو، ده پې ځان ناغرضه کړی، داسې نه یې غلاړ. سړي خو راوچته کړي چې چا نه به څه پروت وي، او ده د صدقې په نیت ورته غورځولی. چې سال نه خبر شو دا شرابي سړی و شرابو له روان. دی وایي خدایه ما خو په خپل طبیعت نیک سړی کړ او ځان مې څرګندول نه غوښتل، ستا په فیصلو راځي چې څه ته وکړه. د شپې خوب ولید، خوب کې ورته وویلی شو چې ستا د صدقې د برکته هغه غل سړی د غلا نه منع شو، او ستا د صدقې د برکته شرابي د شرابو نه منع شو، او ستا د صدقې د برکته زناکاره ښځه د زنا نه منع شو. هغې زړه کې دا وی چې خدا زه زنا له روان یم او داسې د خدای نیکان بندګان شته چې د خدای په نوم ورکړه کړي او د خدای نه یېرېږي او ریاکاري نه خوښوي، نو زه ولې دا کار وکړم؟ ما له خدای دومره پیسې راکړه. غل غلا له روان هغه وی د خدای داسې نیکان بندګان شته چې د خدای په نوم ورکړه کړي او څوک په ځان څوک پوهېږم نه، او زه غلا کوم، غلا نه دې زما توبه بل هم دغه شان توبه وکړه. نو د خوشحاله شو چې دغه شان ستا په دې ورکړه، زناکار د زنا نه بچ شو، غل د غلا نه بچ شو،
او هغه شرابي د شرابونه بس. نو که سړي نیت پکې وي خدای وایي که په پټه ورکوې نو زکات په څرګنده ښي چې محلې فقیرانې د هغې به تمه خپلوالان دي غریبانان دي ورکړه. او که نفلي خیراتي پیسې وي هغه په ټول ښه دي چې اړو پیسو پی نه شي. او که ستا مقصد ریاکاري نه وي خدای د نیت نه خبر دی. ستا مقصد دا دی چې دې سړي سره نور خلک مې امداد وکړي، زه دا نیک کار شروع کړم، یو جماعت جوړېږي ته وایې زه د ټولو نه مخکې ورکوم، زما نوم مخکې ولیکې چې ما خدای پاک په ړومبو صفونو کې راولي او دا نور خلک هم راپسې شروع کړي. نو خدای دواړه وایي. بیا خدای پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه الا ان تغمضوا فيه والله غني حليم. اے مسلمانان د دو قسم مالونه ورکول کوي. اول چې کوم ګټلی وي تجارت کې سړی مزدوري کوي، دویم چې خدای پاک د زرغونې په واسطه درکړي، باغونه دي وشي، پټي دي وشي، د دې نه ورکوي. خو چې ورکوي نو خو مخکې بیان شو چې حلال مال به ردي شي به نه ورکوي. داسې ردي مه ورکوي چې تی د بل نه نالې بغیر د چشم پوشان. خدای خو بې پروا بادشاه دی او خدای د لوی حلم خاوند دی. د خدای په نوم دا خاص شی ولې ورکوي؟ بعضې خلک زمینداري هغې هغه چې زکات ورکوي د دانو امام له یا بل غریب له هغه رشتلې ورکوي. هلکه دا رشتلې به د چا نه ته والې په خپله. بعضې خلکو کرنګل اسخا شي یا زوړ شي وایي زه سلی تویوې چې خو چاله بیا ورکوې. نه داسې کار مه کوه. ټیک ده په دې نیت مه ورکوه، خو که ته پوهېږې چې زما جامه زړه شوې ده زه یې خو نه اغوندم، خو د بل مسکین په کار راځي او هغه پرې خوشحالېږي، په دې وجه نه چې خرابه ده ډیران د غورځو ده نو چاله به یې ورکړه. نه دا به په کار راشي. یو سړي په نوي شي په توفیق کې نه نو مستعملې جامې هم ورکوي. د سړي د واره ډېرې انګولې په توفیق کې نه چې زیاتې شي در نه هم ورکوي. خو دا نه چې سخا شي او د غورځېدو شي. دا طالبان وایي ملیانه وایي پخوا خو به دې جماعتونو کې وظیفې غوستې. یو وړي جینۍ طالبانو له د کټوۍ کې ماسته راوړل. دا طالب خوش طبیعت و وی تاسو خو چرته دا کار نه کوئ ماسته م رالنو ویره وی دا سپي جوټه کړي نو نیا مې وی چې تویوې نو د دې په ځای طالبانو لاسونه نا طالب هم پقار شو دا کټوۍ اوچته کړه هلته یې ور وغورځول. نا جینۍ په ژړا شوه وی زما د نیا د میتیازو کټوۍ دې ماته کړه. زه وایم چې سړي عقیده مضبوطه وي او د خدای په وعدو او د خدای په ثوابونو نو هغه ته ورکول اساني او دا سړي چې ډېر شومي یا د ورکولو په باب کې سختي او یا ردي شي خیرات کوي د ده د خدای په ذات د خدای په ورکړه د خدای په ښکلي صفتونو او د قیامت په راتلو او په بدل عقیده ډنګاډول که د سړي دا یقین وي چې خدای ویلی دی چې زه به یو په لس ورکوم په ادا درجه کې او یو په 200 ورکوم او د هغې نه هم زیاتوم نو سړی په بینک کې پیسې ږدي په دې نیت چې پیسې مې ډېرې شي نو د خدای په بینک کې ده د خدای په ذات عقیده ولا نو خدای وایي ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه الا ان تغمضوا فيه. ګنده شی مه ورکوه د خدای په نوم تی د بل نه نالې او د خدای په نوم یې ورکوې. نو خدای د دې احکام بیان کړي
درود شریف وای